زړه غورځېدلی تپوس مه کوه، زړه غورځېدلی تپوس مه کوه او زړه چا موندلی تپوس مه کوه. او زړه مې شکي دی په دې یو خبره، زړه مې شکي دی په دې یو خبره، زړه ما پیللی تپوس مه کوه. ظفر اسمار صاحب که یو غزل هم راسره بل شریک کړو، ډېره مهرباني وي. چې جویي لکه ګنی مې بند په بند خانه خراب، جویي لکه ګنی مې بند په بند خانه خراب، خوږ نه شو د ژوندون د ستوني خوند خانه خراب. او نور یو دوه شعره دي چې داستان د ژوندانه پرې مکمل لیکم او ځم، داستان د ژوندانه پرې مکمل لیکم او ځم، د کور په دیوالونو د غزل لیکم او ځم. مننه. او شعر دی پکې چې وایي چې ته ځې خپله نامه دې په لاس راکه، وایي چې ته ځې خپله نامه دې په لاس راکه، په لاس د یوسف مخې خپله جل لیکم او ځم. او غزل دی چې په محبت لکه د ده پوهیږي نه پوهیږي، په محبت لکه د ده پوهیږي نه پوهیږي، ته په مزاج زما د زړه پوهیږي نه پوهیږي. ته خبر نه یې ځکه وایې چې مزې دې وکړې، ته خبر نه یې ځکه وایې چې مزې دې وکړې، ته مې په حال د ژوندانه پوهیږي نه پوهیږي. نصیحتونو منتونو درته ستړی کړمه، نصیحتونو منتونو درته ستړی کړمه، بې عقله زړه ته به په څه پوهیږي نه پوهیږي. زما جلال او ستا جمال باندې به اور پورې شي، زما جلال او ستا جمال باندې به اور پورې شي، وخت پرې لګیا لکه وی نه پوهیږي نه پوهیږي. مننه. او تا ته خو اوس هم مور دا وایي زما کیتې پیتې فواد صاحب، تا ته خو اوس هم مور دا وایي زما کیتې پیتې، بیا درته څوک وایي چې ته پوهیږي نه پوهیږي. مننه. تا ته خو اوس هم مور دا وایي زما کیتې پیتې، بیا درته څوک وایي چې ته پوهیږي نه پوهیږي. او دا زه چې غلی یم د ډېرې مجبورۍ غلی یم، دا زه چې غلی یم له ډېرې مجبورۍ غلی یم، خو ته زما په چوپه خوله پوهیږي نه پوهیږي. مننه. او اخري شعر دی چې اسماره ته که یې دنیا لره بالول ولې نه، اسماره ته که یې دنیا لره بالول ولې نه، خو چې جانان وایي چې نه پوهیږي نه پوهیږي.